السلام عليكم. سنجي ويورس خي برابري دا بيت ده 2014 مارل او بلاك كلر ده دن هم بلاك ده او زد اكس ده زد اكس لاند كروزر او بالکل نوې ګاډه ده 14 ماډل ده او ټیر میر پکې هم نوې ده ښه برابر ده ریم میم هر څه ښه برابر باندې ډک په ډکه ده او ډېر ښکلی ګاډه ده تاسو کتلی شئ دا وینې تاسو دننه کتلی شئ پول اپشن دی پول سنتالیس سو انجن دی پیټرول تاسو دننه حل دی کتلی شئ دا فریج دی ټیک ته او دا به کې فور ویل سیستم دی دا دننه حل دا میټر دی دا وینې ډېر ښکلی ګاډی دی تاسو کتلی شئ درې سکرینونه دي پکې ټیک ته دا پکې شاته د اے سي سیسټم دی دا پکې بره دی دا پکې شاته بیک سیټ دی تاسو کتلی شئ سویلونه مې ډېر ښکلی ګاډی دی دا ټیک ده تاسو د دې خوا بیک دروازه لیدلی شئ لیدر والا سیټ دی دا تاسو مخکې دروازه کتلی شئ.